السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول بروغ جوړ او د صحت جامې به مفرته نه. ملګرو تاسو ګورئ فریش پاور 007 یوټیوب چینل. ملګرو جنگیر صاحب ډېر سټایلش ګرځي، چې څنګه دی فلم کې څنګه سین کوي او څنګه ډایلاګ کوي او کم سټایل وي، هغه هم د ریئل لایف کې هم همدغسې سټایل کوي. نو د دې باره کې سره خبره کوم، خو یو وړوکی شان خواست نه کوم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان هم وهئ چې را روانه ویډیو زر تر زره تاسو ته در رسي. نو ملګرو دا جهانګیر صاحب چې کوم دی، نو را روان دی او دی چې دا په کوم انداز باندې ګرځي، نو زیاتر فلمونو کې هم چې دی ګرځي نو همدا انداز وي او همدا سټایل وي، او نور خو ډېر د کمال ایکټر دی، څنګه چې فلمونو کې کم زبردست ډایلاګونه وایي او ډېر ښه رول پکې ادا کوي د ویلن په حیثیت باندې. او جهانګیر صاحب خو بل ډېر د کمال ایکټر دی. نو جهانګیر صاحب چې په کم فلم کې نه وي، نو ظاهره خبره ده چې د هغې خوند مزه هم نه وي. نو البته که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د خدای په امان.